هم کړی او ډېرو ملګرو ته به یاد هم وي دې کې به شاعران ملګري هم ناست وي په هغې کې ما یو نظم وویل نو هغه یو ملګری راله راغلو نوم خو یې راله نه راځي خو ویل چې هغه نظم ووایه نو ما ویل هغه تېر ځل دې لیاقت خان باندې زما غوږونه راښکلي وو په اسحاق باندې ویل چې زما والد صاحب دې خفه کړی دی خو زه به کوشش کوم ولې چې ټي وي کې مې اوس ریکارډینګ و نو هغې نه راغم ستړی یم خو زه به کوشش کوم چې هغه نظم ویم خو د هغې نه مخکې د مزدور یو څو شعرونه چې زه یم خالد صاحب اجازت دی چې زه یم مزدور زما ځواني خو مزدورو خوړه زما بېدسته زندګي وګو بچو خوړه پلار مې مزدورو زه مزدور یم زما زوی هم مزدور داسې پیړی په پیړی شوی موږ نه کم یو کسور چې مو د ژوند یو ضرورت پکې ترسره نه شو د غربت بوج چرته راکوز زموږ د سره نه شو د غریبۍ له اوس بچي خرڅ کم که ځان خرڅ کمه خپلو بچو له کم اندام په کم انسان خرڅ کمه لا پرونه ستړي دمه نه وي چې بیا پاسمه لا مې د خوب سترګه ترخه نه وي چې بیا پاسمه سهار وختي بیا زه د ښار طرف ته لار ونیسم سهار وختي بیا زه د ښار طرف ته لار ونیسم د پل مزدور یم په پل کې انتظار ونیسم چې موټر ودرېږي نو زر ورله ورمنډه کمه چې موټر ودرېږي نو زر ورله ورمنډه کمه ورته سیب سیب وکمه لاس ورته پټنډه کمه ورته ویم کار له مې بوځي ما زه هر یو کار کولی شم زه د خپل کار نه علاوه تاله بېګار کولی شم داسې تمامه ورځ شي تېره ستړی کور ته راشم داسې تمامه ورځ شي تېره ستړی کور ته راشم چې بچي خوار ووینم بویه لکه ګور ته راشم په تمام ښار کې په تمام کال کې زموږ یو ورځ د مانځلو راځي په تمام کال کې زموږ یو ورځ د مانځلو راځي ټیک دی هارون لالا په تمام کال کې زموږ یو ورځ د مانځلو راځي بیا تمام کال په موږ غم د غم ځپلو راځي نو بسره تل موږ اختر په مزدورو کې تیرو موږ مزدور کاره خوشحالي هم په تیارو کې تیرو موږ مزدور کاره خوشحالي هم په تیارو کې تیرو داسې مې یاد شي چې پخوا زه چې لا ماشوم هم په هېڅ نه پوهېدم نه مې د پوزې پاکول زده کړي نه مې پرتوګ سم اغوستل زده کړي د پلار نه پاتې شومه ډېر وړوکی هره ورځ مور به مې وړو پنډو کې په تمام کلي کې جامې خرڅولې په چای سپینې په چا سرې خرڅولې لږ سی باس وکړي په چای سپینې په چا سرې خرڅولې چې مزدوري به وکړه ښه به م خوړه چې نه به ونو بیا سړه مه خوړه هر ماښام ستړې ستړې ماته به وه مه کمو لږ لیمټ وساته په ما کې هغه شی پیدا کوي په چای سپینې په چا سرې خرڅولې چې مزدوري به وکړه ښه به م خوړه چې نه به ونو بیا سړه به م خوړه هر ماښام ستړې ستړې ماته به وه ډانګې په لاس غوټه یې شاته به وه تنه پنسې به لار کې سپو خوړلې شونډې بیا وچې اسویلو خوړلې ډانګې په لاس غوټه یې شاته به وه تنه پنسې به لار کې سپو خوړلې شونډې به یې وچو اسویلو خوړلې خو چې د ښه بد په پوهېدو شومه د سکول د تلو د راتلو شومه د سکول د تلو د راتلو شومه
نو کتابونو له پیسې نه وې ایوب صاحب نو کتابونو له پیسې نه وې زما بسته نه وه جامې نه وې ما مور ته چغې او سورې کړلې منډې به ما تر دروازې کړلې مور به په منډه رئیس سهار کما د سکول وړو ته به یې خوار کما داسې یو ورځ وه چې زه پاس شوم زه ور داخل په بل کلاس شوم خو بیا کتابونو له پیسې نه وې هم قلمونو له پیسې نه وې نو مالت ته مور مې قرض او دار له لاړه د کلي هر خان له هر خوار له لاړه چا پیسې ورنه کې ستومانه راغه لکه ګلی چې د اسمانه راغه کوټې ته لاړه سي په پټه روړه پټ د پلو لاندې غوټه یوړه لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې بسته یې روړه قلمونه لاس کې ما ورته ویل مورې تا څه شی یوړه دا کتابونه یې د کمې راوړه خبر یې چې ویلې ما سړه روټۍ خرڅه که ما ستا روزي په یو وټۍ خرڅه که او اسمان ته یې وکته بیا وبڼېده شوه په جړه خدای خبر څه ګڼېده خو دومره مې واورېده چې یا رازقه ای د قدرتونو د جهان خالقه هغه روټۍ دې هم سړه رانه که خېټه دې هم چرې کوټې ته لاړه چې په پټه راوړه پټ د پلو لاندې غوټه یوړه لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې آیله لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې بسته یې راوړه قلمونه لاس کې ما ورته ویل مورې ای مورې تا څه شی یوړه دا کتابونه دې د کمې راوړه ویلې ما سړه روټۍ خرڅه که ما ستا روزي په یو وټۍ خرڅه که اسمان ته یې وکته بیا وبڼېده او شوه په جړه خدای خبر څه ګڼېده خو دومره مې واورېده چې یرازې که د قدرتونو د جهان خالقه هغه روټۍ دې هم سړه رانه که او خېټه دې هم چرې مړه رانه که د مور ګیلې مې لا غوږونو کې دي هارون لالا د مور خیرې مې لا غوږونو کې دي زما به سر هغه روټۍ یاده ده راته د مور هره سلګۍ یاده ده راته د مور هره سلګۍ یاده ده